محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جل سوا 90 نمبر حدیث شریف دے 1590 نمبر تے حدیث کی خبر بیانیږي او دغه حدیث شروع کول نه مخکې دا یو خبره د تمهید په طور باندې چې یو فخر دی یو ریا ده او یو تکبر دی دا باطینی بیماری دي د زړه باطینی او روحانی بیماری دي څنګه چې د دې بدن ظاهری بیماری دي او د هغې څوک پرسانو نه کي که نه علاج یې ونه کي او غم غرض پې ونه کي په بیماری باندې هغه بیماری د سړي د هلاکت ذریعه ګرځي هلاکی سړی ورونو دغه شانتې د دې زړه بیماری دي دې ته بیماری لګي که د هغې په وخت علاج ونه شي نو هغه بیا سړی روحاني طور باندې هلاکوي روحاني طور باندې هلاکت دا دی که نه چې بیا سړي ته بد ښه ښکاري او ښه ورته بد ښکاري داسې سټیج ته او داسې مقام ته چې کله بنده ورسي به دا هلاک دی بیا نعوذ بالله من ذلک د دې وړیو د تمهید نه وروستو څه حدیث مبارک کې دي وعن ابي هريره رضی الله تعالی عنه دا حدیث سیدنا ابو هریره رضی الله تعالی عنه نه روایت دی الله پاک دې ته ناراضي شي الله پاک دې د خپل ځان ناراضي کی الله پاک دې زما او ستا او د ټول امت د طرفه بهتري بدلی ورکي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ابو هریره سے فرمایي وی نبی علیہ السلام فرمایلی دي زمونږ او ستاسو د خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاک وینا ده اذا قال الرجل وی کله چې یو سړی دا خبره وکړي هلک الناس چې یاره دا خلک خو خراب شو دا خلق خو هلاک دي برباد دي فهو اهلكهم نبی علیہ السلام فرمایي وی چې چا دا ټکی وکړو که نه چې خلق هلاک شو برباد شو وی دی د ټولو نه زیات هلاک دی په دې ټکي سره رواه مسلم دا حدیث امام مسلم رحمه الله روایت کړی دی ګورئ که نه مونږ او تاسو خبره کوو که نه هر کس دا خبره کوو یاره زمانه خرابه شو یاره ډېر خراب وخت رالو خلک ډېر خراب دي مړه خلک غرق دي خلک تباه دي او خلک ډوب دي او خلک نو راځئ نن د دې خبرې وضاحت د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د احادیثو مبارکو نه راوچتو چې دا خبره څوک کوي نو څه چل به نو نبی علیہ السلام وفرمایل چې دا خبره څوک کوي چې خلک خراب شو خلک برباد شو خلک تباه شو خلک غرق شو وی د ټولو نه زیات غرق او تباه همدا کس دی چې کوم دا خبره کوي اوس د دې وضاحت الروایت المشهورة اهلكهم برفع الکافی
دا بیا د ګرامر د طالبانو دپاره دا خبره ده چې مشهور روایت کې خو اهلکهم ټکی راغلی دی، یعنی په دې باندې پیش راغلی دی برفع الکاف، په کاف باندې رفع ده، و رویه بنصبها او نصب او فتحم پی راغلی ده اهلکهم. وهذا النهي لمن قال او دا منع ده د هغه چا دپاره قال ذلك عجبا بنفسه چې دا خبره کله کوي په دې اعتبار سره چې ځان ته ورکی، خلق تباه شو، دا خبره چې کوي د ځان د ورکېدو په طور باندې ځان نه ګمان ښیي، ځان نه اړه ښیي، وتصاغرا للناس او خلق واړه ګڼي ځان چې که بچم خو زه بچم، خلق غرق دي. په دې توګه که دا ټکی کوي نو نبی علیہ السلام فرمایي دی په سر کې هلاک دی او د ټولو نه لوی هلاک. و ارتفاعا علیهم او ځان پې اوچت حسابوي په خلکو باندې. فهذا هو الحرام، بیا دا ټکی کول حرام دي چې خلق خراب شو، خلق تباه شو. واما من قال لما يرى في الناس من نقص في امر دينهم، او کله که دا خبره یو سړی وکړي په هغه وخت کې چې کله په خلکو کې وکته چې په دین کې کمی کوتاهی کوي، د دین په کار کې کمی کوتاهی کوي، په دین کې نیمګړتیا وکته، وقاله تحزنا علیهم او د غم نه دا خبره وکړه، د غم چې هو دا کم وخته پاتې شو، ډېر نیکان خلق د تکبیر اولی اهتمام نه کوي، دا کم دور ته پاتې شو، ډېر ښه خلق چې د بیت الله شریف زیارت یې کړی دی د حلال حرام تمیز نه کوي، اوهو دا کم دور ته پاتې شو چې تهجد گزار د بجلی اغلا کوي، اوهو دا کم وخت په مونږ باندې رالو، ډېر چې ځان ته نیکان وایي رشوت اخلي، رشوت خواره شوه، سود خواره شوه، پردی حق خوراک شو، چې دا د افسوس او د غم د وجې نه کوي نو بیا وعلى الدین او غم کوي په دین باندې چې دینداري خو ډېره ګډه وړه شوه، فلا بأس به، بیا د دې خبرې په کولو کې څه ګناه نشته. هکذا فسره العلماء، دا شانتی د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د دې حدیث مبارک شرح او تفسیر کړی دی عالمانو، وفصلوه او تفصیلی کړی دی. وممن قاله او چا چې دا وضاحت کړی دی من الائمة الاعلام، ولوی امامانو عالمانو کې مالک ابن انس، یو امام مالک ابن انس دی، والخطابی والحمیدی وآخرون، امام خطابی، امام حمیدی او نور علماء کرام دي. وقد اوضحته فی کتاب الاذکار، او د دې خبرې وضاحت امام نووي د ریاض الصالحین مؤلف هغې فرمایي وي ما یو کتاب لیکلی دی کتاب الاذکار، په هغې کې مې د دې وضاحت کړی دی. د حدیث مطلب دا دی چې کله یو کس ځان لوی ګڼي، ځان ښه ګڼي، خلق ځان نه واړه ګڼي، ځان نه اړه ښیي او د خلکو بدی او هغې ته بیا کله ګوري بیا وایي اوهو خلق تباه شوه، خلق غرق شوه، خلق هلاک شوه، نو دا خبره دومره خطرناکه ده، دې ځان نه دی خبر. ما خو درته اول کې تمهید کېښودو که نه چې یو د جسم بیماری دي، د هغې پر ثاني حال چې ونه کې سړی مړ کوي، هلاکوي. دغه شان دړه بیماری دي، دړه په بیمارو کې دا ځان لوی ګڼل، ځان په څه کې حسابول، خلق واړه ګڼل، تکبر، ریا او دغه شانتې فخر، دا هلاکوونکي دی. او څه شی هلاکوي؟ جسم نه، روح هلاکوي. او د روح د هلاکت علامه څه ده؟ علامه دا ده چې سړي ته بیا نیکی څه ښکاري؟ بدی. رښتیا ووایه چې کله ما ته زما په خیال کې نیکي څه ښکاري؟ بدی ښکاري. دغه نیکي به زه عمر خود کې وکړم بیا، او بدی ورته بیا نیکي ښکاري.
نو بیا ته د بدی نه منې کې چې کومه د ده په خیال کې نیکي ده، لکه دا بدعات نه دي، بدعات دا ټولې بدۍ دي، خو سړي ته څه شي ښایسته شي دا ورته بیا نیکی ښکاري، دی نه عمر خود کې خدا که منع کړي او نه ترې منع شي، نو روان د هلاکت په لاره باندې ځان ورته ښه ښکاري. که دا ټکی چې یاره والله چې خلک خو خراب شو، هغه شان پاتې نه شو او خلکو کې خو د دین په حقله بې فکري پیدا شوه، افسوس کوي، غم کوي، غمي ورسره، نو بیا په دې خبره کولو کې بیا څه ګناه نشته دی. مطلب نیت پورې ده، دا خبره سړی په کم نیت باندې کوي. الله دې زموږ نیتونه سم کړي یا ارحم الراحمین یا ذا الجلال